د سالنګ د وړمې شپې ولګیدنې پیخي قربانیانو شمیر په الوري دو دی. د پیخي سیمه کې د ملي دفاع وزارت له لورې د بیړنیو ناروغانو لپاره روغتون هم جوړ شوی او هغه ناروغان چې ټپونه یې ژور دي د پروان او کابل ولایتونو ته یې د هوایي ځواک په مټ انتقال کړي دي. تلفاتی که اینا داشتن واقع کشیدن داخل نکنون تلفات دیگر نیست و تیمایی کمک رسانی بخش آجل آلت را داخل رفتن و تیمی کسی مورد بیرون توانستن یک مرکزی ایجاد بکنه و با کسایی که ناشی از بزگرفتگی هستن کمک آجل تیمی برسانی سیمه کې لا هم د ژغورنې عملیات روان دي او تر اوسه د پیښې له ځایه 1 جسدونه او نږدې 40 ټپیان د پروان ولایت سلبستریز روغتون او د کابل ځینو شفاخانو ته انتقال شوي دي. د عامې روغتیا وزارت مسؤلینو ویلي چې یاد ارقام لا هم نهایي نه دي او ښایي د قربانیانو شمیر تر دې هم لوړ شي. د عامې روغتیا وزارت مربوطه ټیمونه او رهبري په همغه وخت باندې سیمې ته رسېدلي وو. خوشبختانه چې 30 تنه هېوادوال یې په هغه وخت کې ژغورلي وو، خو بدبختانه چې زموږ 30 تنه هېوادوال خپل ژوند له لاسه ورکړی ده. زموږ روغتیایي ټیمونه اوس هم هلته په سیمه کې موجود دي. د بغلان ولایت او د پروان ولایت څومره چې روغتیایي ټیمونه دي، مسؤولین دي، په هغه سیمه کې موجود دي، لا هم روغتیایي خدمات وړاندې کوي. خدای ناخواسته که چېرته کوم داسې حالت رامنځته کېږي چې زموږ خپل کارکوونکي هلته په تونل کې متضرره کېږي، نو زموږ روغتیایي ټیمونه هلته موجود دي. هلته یو کیمپ لګول شوی د احصایې او معلوماتو ملي ادارې په دغه پیخه کې د خپل یو کارکوونکي او د هغه د ماشومانو د مړینې خبر ورکړی دی. د دغې ادارې په ټویټر پاڼه د تسلیت پیغام کې ویل شوي د الکترونیکي تذکیرو د ویش څانګو د چارو د انسجام رئیس محمد انیف ناشر او د نوموړي ماشومان د سالنګ د اورلګیدنې په پیخه کې مړه شوي دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د الکترونیکي تذکیرو د ویش د څانګو د چارو د انسجام رئیس محمد انیف ناشر له خپلو ماشومانو سره یو ځای د سالنګ په زړه بوګنوونکې پیښه کې په شهادت رسېدلی. ساحه کاملا دود است، امکان مسمومیت نهایت زیاد است. دیگه این همی فعالیت ها را ریاست صحت عام به ما به همانگی ریاست محترم صحت عام پروان و پروان امبولانس شفاخانه تخصصی ولایت پروان که ما خودم عاملش هستم و آمدیم اینجا کار میکنیم. په افغانستان کې د اروپای ټولنې استازولي په دغې پیښې خواشینی ښودلې او د پیښې قربانیانو کورنیو ته یې تسلیت ویلی دی. د افغانستان په سالنګ تونل کې د تېرې ورځې مرګونې پیښه چې ګڼ شمېر کسانو ته پکې مرژوب له اوښتې ده خواشینی کړي یو. د دغې زړه بوګنوونکې پیښې قربانیانو ته تسلیت او ټپیانو ته د عاجل روغتیا هیله کوو. ملي دفاع وزارت ویلي د پیښې له ځایه د هوایي ځواک په مټ ټپیان د کابل او پروان ولایتونو روغتونونو ته انتقال کړي دي. د ټولګټو وزارت د سالنګونو لار تر پیښې وروسته د مسافرو او هر ډول ترافیکو پر مخ بنده کړي او له ټولو مسافرو غوښتي چې د دې وزارت تر بیا خبرتیا دې په دې مسیر سفر نه کوي.